دا جمعات ته د دې لاهور اډې په شا باندې فیض آباد ګلبهار لمبټي دا د لاهور اډې په شا جمعات ته ماشاءالله ډېر ښایسته دی. دې کې لوډ سپیکر یې خرابې کړي دي اذان والا. دې ته راغلو مسجد باندې ماشاءالله ډېره خواري کړې ده. دا امام صاحب دی. دا مونږ بره راوختو د جومات دې کې چا بلف لګولې دا یو د پړک او پړوک دپاره او په منځ کې ورله دا اواز بالکل غلی کړی شګه کړی مکمل. نو دا به اوس برابروو انشاءالله بیا به یې اواز تاسو ته وښایو. دا هغه د لاهور اډې شاته چې کوم جومات دی نو دا هغه او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا لرې کتې ده إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا تکړه شه. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. نه دې کې خو یو ساده دی په کار چې ساده خو سړی دی. دغه چې سپین تار چې کوم دی دغه لاین دی او دا بل اوهم دی. وطعاما اوس هم ته بس هغه بل هم تی وستو الحمدلله اوس خبر برابر ټیټ شو. وكانت الجبال هلک پکې نوې نوې تجربې کوي وګوره ورته. شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون. دا ډېر کم نه دی. يوما يجعل الولدان شيبا السماء شان خو نه کم کړی جسمنټ وګوره. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك
والله يقدر الليل والنهار وصحیح شو کنه علم أن سيكون منكم مرضى شان چې چا سلو کړو خلک پکې ګوتې وای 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 بیا مونږ ته رنګو کې چې راشي حدیث تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا وقدموا لأنفسكم من خير تجدوه یو ټکی کم کا من خير تجدوه عند الله بس صحیح ہے عند الله هو خير دا بل چې کوم دی اوهم والا دا کار نه کوي ښه دی او دا خو دا بل کار کولو دیم غلی دی لی ولا دی غاړه راوستې ده دې کور ته نو کور دی ولا مخه کړې ده يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء الټا پلټا کارونه پکې کوي دا بجلی والا دا وره دې د خو زبردست کار کړی و خو زه لږ لیټ شوی وم بس بیا دې را الټا پلټا کار کوي دې आवाज ماشاءالله ډېر سره وته Gila mesti tengok koji. مونږ اخر راغلی یو د لاهور